وپیژنده، د وجد د راتلو اسباب هم وپیژندل. نو درېمه اهمه خبره چې پې غږیږو دوستانو هغه دا ده چې د وجد کیفیتونه څه شی دي. هغه چې وجد په انسان راشي نو په انسان سره کم حالت راځي. کیفیت د وجد څه شی دی؟ نو دا به یاد کړي را سره علماو او طلباو او عوامو ورونو. د وجد د راتلو کیفیتونه علماو مختلف لیکلي دي. یو د هغې کیفیتونو نه علما کرام لیکي هغه حزن او خوف دی. د وجد دا یو کیفیت دی چې په انسان باندې راغی په انسان باندې خوف راشي، ډاره راشي، یا حزن او غمجن کېدل راشي. لکه حدیث د ترمذي دی، نبی علیه السلام فرمایي چې سوره هود او د هغې اخواتو سپینګیری کړل. امام غزالی رحمت الله علیه په احیاء علوم 2 جلد 298 صفحه کې باب آثار السماع و آدابه کې لیکي دی وایي وقوله علیه السلام، د نبی علیه السلام دا وینا چې سوره هود او د هغې اخواتو سپینګیری کړمه خبر عن الوجد، دا وایي د وجد نه یو خبر دی. وایي ځکه بوډاتوب دا حاصلیږي د حزن او د خوف نه، وذلک وجدون او دا وجد دی. نو د وجد یو کیفیت حزن، خفګان او خوف او ډاره ده. د وجد دویم کیفیت، دا خبرې ټولې ځکه کوم دا د څوک خلطیت په ځان باندې رانه ولي چې ګوره دې ځای کې وجد راغلی نو وجد به دغه وي. محترمه ته لږ مطالعه وکړو، کتابونه وګوره تفصیلا، تا ته به کیفیتونه د وجد معلوم شي. دا ټول درته ذکر کوم، ستا د ټولو اعتراضونو جواب پکې هم دی انشاءالله، او ناظرینو ته هم دا خبره څرګنده شي چې څوک دا خبره ذکر کوي دا کیفیت ذکر کوي چې د وجد دغه کیفیت و دا ټول منو. دا به اوس درته څرګند کړم چې وجد تنها یو کیفیت نه لري، یو کیفیت یې دغه لکه امام غزالی رحمت الله علیه چې استدلال کړی. دویم کیفیت د وجد علما کرام لیکي هغه ژړا ده. د وجد دویم کیفیت ژړا ده، کله په سړي ژړا تواري شي. او دا خبره چې د عوارف المعارف کې شهاب الدین سهروردي رحمت الله علیه کړې ده، 40 باب دی او صفحه د 119. او شهاب الدین سهروردي رحمت الله علیه وی وعلم ان للباکین عند السماع مواجید، وی په دې پوه شه چې کوم څوک ژړېدونکي وي وی د هغې دپاره د سما په دوران کې چې کله دوی ناطقاني وغیره اوري نو د هغې دپاره مواجید مختلفه دي، مختلف کیفیتونه پرې راځي. فمنهم من یبکي خوفا، بعضې پکې داسې وي چې د ډارې د وجې نه ژاړي، ومنهم من یبکي، او بعضې پکې داسې دي چې د شوق د وجې نه چې دی هغه ژاړي، ومنهم من یبکي، او بعضې پکې داسې دي چې د ډارې د وجې نه ژاړي. دا مختلف صورتونه دي. نو یو کیفیت د وجه د هغه ژړا ده. دا دوه شول. دریم کیفیت علما کرام لیکي چغې، شور، نعرې، بېهوشي. کله وجد راشي سړی بېهوشه شي، کله وجد راشي سړی چغې وهي، کله وجد راشي سړی نعرې وهي. او د هغې دپاره دلیل څه شی دی؟ امام بخاري رحمت الله علیه په کتاب الجنایز جلد اول صفحه 183 کې باب ما جاء فی عذاب القبر په هغې کې یو روایت راخستی، راویې اسما رضی الله تعالی عنها ده، مبارکه فرمایي نبی علیه السلام یو ورځ د عذاب قبر ذکر وکړه. نو چې کله مبارک ذکر وکړه نو ضج المسلمون ضجة، او دا حدیث مشکات کې هم شته. امام غزالی رحمت الله علیه لیکلي اصواحوا صیحة، نبی علیه السلام عذاب قبر بیانو. نو د صحابه کرامو په دې مسجد کې داسې یو شور جوړ کړی، اصواحوا صیحة، چغې او شور په دغې مسجد کې جوړ شه، ضج المسلمون ضجه. نو دا چغې او شور دا د وجد یو بل کیفیت دی او دا ثابت دی په شریعت کې. څلورم کیفیت د وجد هغه چې دی اقشرار الجسد دی، یعنی وجد دام دی چې د یو انسان بدن زیږ شي. کله یو خبر سړی واوري ویښتان ودرېږي او دا سرمن د انسان زیږه شي، دا د وجد بل کیفیت دی. او د دې دپاره دلیل د سوره زمر د 20 نمبر آیت دی چې الله تعالی فرمایي تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم. قرآن آیت دی تقشعر منه جلود الذین، زیږېږي د دغې قرآن کریم د لوستو د اورېدو د وجې نه سرمنې د هغې کسانو چې څوک د رب کریم نه ویرېږي. نو دا د جذب یو قسم دی چې هغه سرمن زیږه شي او ویښتان د انسان چې دی په وجود باندې ودرېږي. څلور پنځم کیفیت د جذب چې جذب په انسان باندې راشي نو کله انسان بېهوشه شي، فریاد کوي، سلګۍ وهي. د هغې دپاره دلیل څه شی دی؟ نو مرقات کې په جلد اول صفحه 6 کې نو طبعا مرقات په دې کتلی او ځکه وړه دوره درس کې مشکات درس کې طالبانو ته
نو مشکات مرقات چې کوم مولا علی قاری رحمت الله علیه شرح لیکلی د هغې په اول جلد شپږ شپېتمه صفحه باندې لیکلي د امام شافعي رحمت الله علیه په احوالو کې و امام شافعي صاحب د یو قاري نه دا آیت واورېده چې دا هغه ورځ د یوم لا ینطقون ولا یؤذن لهم فیعتذرون نو چې کله دا آیت واورېد امام شافعي رحمت الله علیه نو د دغه آیت مبارک په اورېدو سره امام شافعي رحمت الله علیه باندې حالت راغی ورتعد وخر مغشیا علیه داسې لړزېدل ور باندې راغلل خورېدل ور باندې راغله او امام شافعي رحمت الله علیه بېهوشه را پرېوته او دغه غشي په سلفو کې ډیره زیاته تیره شوې ده انشاءالله زه به تا ته د هغې مختلفې نمونې در وښیم او مختلفې نمونې به انشاءالله درته ذکر کړمه بفضل الله شپږم کیفیت د جذب چې انسان باندې جذب راشي نو کله دا کیفیت وي رشفت البدن و رشفت القلب د انسان بدن په خوځېدو باندې شي د انسان زړه په خوځېدو باندې شي دا بل کیفیت د جذب دی او د دې لپاره موږ استدلال کوو دا علامه الوسی رحمت الله علیه تفسیر روح المانی جلد 3 صفحه 8 سورة الاعراف باب الاشارات کې ذکر کړی دي هغه خبره چې کومه مخکې درته وکړله رشفت البدن والا او امام بخاری رحمت الله علیه روایت راخسته ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم احوال ذکر کوي د وحی دراتلو فرجع بها رسول الله صلی الله علیه وسلم يرجف فؤاده وفي روایت ترجف بوادره رسول الله صلی الله علیه وسلم را واپس چې کله ابتدا کې ورته وحی راغله داسې حالت کې چې زړه مبارک په حرکت باندې او په خوځېدو او یا د مبارک بوادر خوځېدل د دوه اوږو ترمنځ چې کومه غوښه ده دا په حرکت باندې وه نو دا د وجد بل کیفیت دی کله رشفت القرب راشي د زړه خوځېدل کله د بدن خوځېدل راشي اوم کیفیت د جذب هغه چې دی حنین صعق خرور د خولې نه چغې وتل غرور را پرېوتل او غړېدل او د دې دپاره دلیل څه شی دی چې کله جذب کې داسې حالت راشي چې انسان را پرېوځي چغې وهي غړي د قرآن کریم آیت دی د موسی علیه السلام باره کې راځي فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا وخر موسی صعقا کله چې رب کریم موسی علیه السلام غره ته تجلی وکړله نو دا تجلی د ذات وه ظلالو نه وه تجلی ورته وکړه نو جعله دکا وخر موسی صعقا هغه غري چې دی زری زری وګرځو وخر موسی صعقا او موسی علیه السلام را پرېوته رغړېده او مبارک چغې وهلې نو دا چې موسی علیه السلام را پرېوته ورغړېدو چغې وهلې نو دا د جذب بل کیفیت دی او دا په شریعت کې ثابت دی اتم نمبر کله ناکله داسې راشي چې جذب کې په سالک کې حالت راتواري شي د هغې حالت ته راتلو د وجې نه کله جامې وشلی کله رغړي او دا خبره به د اشرف علي تانوي صاحب د تکشف نه درته وړاندې کړم ولیکن د هغې نه وړاندې دا خبره حدیقة الندیه کې علامه نابلسي رحمت الله علیه لیکلې ده چې د علامه شامی استاد دی او تفصیلي حواله به درته ووایم دویم جلد 515 صفحه عوارف المعارف کې علامه سهروردي رحمت الله علیه لیکلی دویشتم جلد 109 صفحه کې الته دی لیکي الته دی وی فمنهم د سالکانو باندې چې جذب راشي وای د جذب کې دوی مختلف وي بعضې پکې هغه څوک وي چې خپلې جامې وشلی ومنهم من یبکي او بعضې پکې هغه چې هغه ژاړي ومنهم من یصیح بعضې پکې هغه دي چې هغه کړکې وهي نو کړکې وهل ژړا جامه شلول علامه شهاب الدین سروردي رحمت الله علیه په عوارف المعارف کې دا وضاحت لیکلی او همدغه وضاحت چې دی امام غزالی رحمت الله علیه احیاء علوم دویم جلد 304 صفحه کې لیکلی دی وی بعیده نه ده چې کله سالک باندې وجد غالب شي بحیث یمزق صوبه په داسې انداز کې چې د خپلې جامې وشلی کله داسې کیفیت راشي په انسان باندې چې کله خپلې جامې وشلی نهم کیفیت د جذب چې په سالکانو باندې راځي هغه کیفیت څه شی دی اضطراب هغه کیفیت څه شی دی تاویدل هغه کیفیت څه شی دی لړزېدل کله لړزا په انسان راشي کله دوران او تاویدل په انسان باندې راشي او دا خبره د علامه تستوري رحمت الله علیه په حالاتو کې امام غزالی رحمت الله علیه دویم جلد 303 صفحه کې لیکلي تفصیل به درته انشاءالله ووایم لسم نمبر کیفیت د جذب چې کله په سالکانو باندې راشي هغه څه شی دی کله داسې وشي چې انسان د خولې نه لفظ د الله وځي کله داسې وشي چې د انسان د خولې نه لفظ د وځي کله داسې وشي چې د انسان د خولې نه لفظ د وځي کله داسې وشي چې د انسان د خولې نه لفظ د وځي تافیف انین تأوه چې لکه څنګه چې هدایي مونږ تاسو ته لیکلي دي دا هم د جذب یو کیفیت دی زګیري کوي انسان
اوه اوه چغي وایي ته خورته د سپیانو غپا وایي خو زمونږ استاد علما لیکي چې دا دلالت کوي علی زیادت الخشوع هدایي ملا صاحب لیکلي او نور فقها هم زمونږ استاد لیکلي دي او دا د تعفیف والا خبره د الفقه علی المذاهب الاربعه اول جلد 300 صفحه باندې لیکلې ده کله په سالکانو دغسې حالت راشي او کله داسې حالت راشي انوار قدسیه کې علامه شعرانی رحمت الله علیه په دویم جلد 9 صفحه باندې لیکلي اما المسلوب الاختیار فهو مع ما يرد عليه من الاسرار فقد يجري على لسانه وکم صوفیه کرام چې د جذب حالت کې وي مسلوب الاختیار وي وې دغه په ژبه باندې کله داسې الفاظ راځي د جذب په حالت کې الله الله کله په خله باندې وې داسې الفاظ راځي هو کله په خله داسې الفاظ راځي لا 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 کله په خله داسې الفاظ راځي کله په خله داسې الفاظ راځي ع کله په خله راځي کله په خله داسې الفاظ راځي ها او صوت بغیر حرف دغه مختلف الفاظ وي د سالکانو د خلینو د جذب په حالت کې صادریږي الانوار القدسیه کې عبدالوهاب شعرانی رحمت الله علیه لیکلي او یو لسم کیفیت کله جذب د خندا په حالت کې راشي یو سړی باندې جذب راشي دومره سرور باندې غالب شي چې وخاندي او د خندا روایت د عائشہ رضی الله عنها به د بازار پر روایت باندې ان شاء الله درته پیش کم او د ولسم نمبر کله انسان باندې جذب راشي او دا جذب په حالت کې د دنه رقص صادر شي د دنه غډا صادر شي صورت د رقص وي د دوران وي دا دولسم کیفیت د چا دی د جذب دولس کې او نور بم ډیر وي او دا دولس کیفیتونه چې کوم مشهور دي د جذب دا علماء